بسم الله الرحمن الرحیم. د لومړیکال دوهم سمستر او همدارنګ د ستوماتولوژي پوهنځي محصلینو لپاره د اناټومي مضمون 33 لیکچر وړاندې کوم. په دې کې موږ د عضلات هغه برخه عضلات چې لیګ یا پونډۍ کې موقعیت لري دا عضلات په درې ګروپونو کې دي: انټیریور ګروپ دی، پوسټیریور ګروپ او لیټرل ګروپ. یعنی پونډۍ کې په دې درې ګروپونو کې عضلات دي. بیا پوسټیریور په دوه پلینونو کې د سوپرفیشل پلین کې دا دوه عضلات دي او ډی پلین کې دا څلور عضلات دي. لیټرل ګروپ کې چې کوم مسل دی هغه په دوه پلینونو کې دی، یو سوپرفیشل پلین دی او بل ډی پلین دی. په انټیریور ګروپ کې دا څلور عضلات دي چې هر عضله موږ په تفصیل سره څیړو. ټیبیالس انټیریور مسل دی، ټیبیا د هډوکي د لیټرل کونډایل او لیټرل سرفیس نه شروع کیږي. دا د ټیبیالس انټیریور عضله ده او د دې عضله په کوم ځای باندې انزرشن کوي. دغه عضله چې کوم دی د کیونیفورم هډوکي د دې او همدارنګه د اول میتاتارس بون چې کوم دی په دې هډوکي په کوم اول میتاتارس او کیونیفورم هډوکي باندې انزرشن کوي. او د دې عضلې وظیفه څه ده؟ کله چې کنټراکشن وکړي نو ډورسي فلیکشن and inversion of foot، یعنی د خپې په ډورسي فلیکشن کې او انورژن کې رول لري. Extensor Hallucis مسل دغه عضله چې کوم ده د فایبولا د میډیل سرفیس ته منشأ اخلي او د غټې ګوتې ډیسټل پلینکس باندې انزرشن کوي. وظیفه دا ده چې کنټراکشن وکړي د خپې په ډورسي فلیکشن کې او همدارنګه د غټې ګوتې په ایکسټنژن کې، ایکسټنژن تباعد ته ویل کېږي، داسې خلاصول په دې کې څه کوي؟ رول لري. ایکسټنسر ډیجیټوروم لانګوس مسل دغه عضله د فایبولا له میډیل سرفیس او د ټیبیا له لیټرل کونډایل نه شروع کیږي او په کوم ځای باندې انزرشن کوي؟ میډیل کیونیفورم، یعنی د کیونیفورم بون په میډیل برخه باندې او فرست میتا تارس باندې څه شي کوي؟ په دې باندې انزرشن کوي. یعنی دغه ایکسټنسر ډیجیټوروم مسل چې کوم ده د دې انزرشن چې کوم دی په کوم ځایونو باندې دی؟ میډیل سرفیس اف فایبولا، د فایبولا په میډیل سرفیس بخښنه غواړم میډیل کیونیفورم باندې څه شي کوي؟ انزرشن کوي. او فرست میتا تارس باندې څه شي کوي؟ دا انزرشن کوي. وظیفه څه شي دی؟ دا د خپې په ډورسي فلیکشن کې رول لري او همدارنګه ایورژن کې دا د دې څه شي ده؟ وظیفه ده. پیرونیوس ترتیوس مسل دغه عضله د فایبولا د هډوکي د کوم ځای نه منشأ اخلي. دا عضله فایبولا د هډوکي د میډیل سرفیس نه شروع کیږي او د پنځم میتاتارس هډوکي د هغې په څه شي باندې قاعده باندې دا انزرشن کوي. د دې وظیفه څه شی ده؟ ځکه خپو کې کوم بون موقعیت لري، خپو کې چې کوم دی هغه میتاکار بون نه دی، میتاتارس دی. میتاتارس وظیفه دا ده چې د خپې په ډورسي فلیکشن، ابډکشن او د خپې په ایورژن کې رول لري. ټرایسپ سورا مسل چې کوم ده، ټرایسپ سورا مسل د فایبولا د میډیل سرفیس نه شروع کیږي. منشأ د فایبولا د هډوکي له میډیل سرفیس نه او د پنځم میتاتارس په بیس باندې څه شي کوي؟ انزرشن کوي. د خپې ډورسي فلیکشن کې، ابډکشن کې او ایورژن کې رول لري. پلنټاریس مسل دا عضله بیا د فیمور د هډوکي د لیټرل سوپراکونډایل لاین د دې نه شروع کیږي او posterior surface of calcaneus، یعنی د کلکانیوس په posterior surface باندې انزرشن کوي. دا د خپې په پلینټر فلیکشن کې او د نی جاینټ په فلیکشن کې رول لري. پاپلیټیوس عضلات بیا د لیټرل کونډایل فیمور
د دې نه منشأ اخلي او د ټیبیا په پوسټیریر سرفیس باندې انزرشن کوي. د نی جیټ په فلیکشن کې رول لري او همدارنګه د کاف په میډیل روټیشن کې رول لري. فلیکسر ډیجیټوروم لانګوس مسل دا د ټیبیا له پوسټیریر سرفیس نه منشأ اخلي او د ډیسټل فلینکسس باندې څه شي کوي؟ انزرشن کوي. دا د سلورو لیټرل طرف ته چې کوم فینګر دی د ګوتو د دې په دې ځای کې پلنټر فلیکشن او د انکل جایم چې کوم دی په دې پلنټر فلیکشن کې رول لري. فلیکسر هیلوسیس لانګوس مسل دا د ټیبیا د پوسټیریر سرفیس نه شروع کیږي او د ګوتې غټې ګوتې یا د ټو په ډیسټل فلینکس باندې انزرشن کوي او د غټې ګوتې پلنټر فلیکشن کې رول لري. ټیبیالیس پوسټیریر مسل دا د ټیبیا او د فیبولا د دواړو د پوسټیریر سرفیس نه شروع کیږي او د نویکولر هډوکي په تیوبریسټي باندې انزرشن کوي. وظیفه څه شي ده؟ د دې عضلې وظیفه دا ده چې پلنټر فلیکشن او د خپې په انورژن کې رول لري. پیرونیوس لانګوس مسل د فیبولر هیډ انټیریور لیټرل نه شروع کیږي او د فیبولا لیټرل سرفیس نه د فرست میتاتارس او میډیل کینیفورم باندې څه شي کوي؟ انزرشن کوي. وظیفه د خپې ایورژن او پلنټر فلیکشن کې رول لري. پیرونیوس بریویس مسل دا د فیبولا لیټرل سرفیس نه شروع کیږي او پنځم میتاتارس بیز باندې څه شي کوي؟ انزرشن کوي. دغه عضله دا هم د خپې پلنټر فلیکشن او ایورژن کې رول لري. راځو د خپو عضلاتو ته چې په خپې عضلات په څو ګروپونو کې موقعیت لري. دا په دوه ګروپونو باندې ویشل شوي. یو د خپې ډورسل یا ظهري برخه کې چې کوم عضله د یوه دانه د هغې ته ایکسټینسر ډیجیټورم بریویس ویل کېږي. بل د خپې په پلنټر کې یا د خپې تلي پلنټر تلي ناحیه ته ویل کېږي. دلته عضلات هم موقعیت لري. دلته بیا په درې برخو کې موقعیت لري. پلنټر ناحیه کې میډیل ورته ویل کېږي. میډیل ساحه کې چې کوم یعنې د پلنټر یا د تلي په میډیل کې چې کوم عضلات دي هغه دوه پلین کې دي. یو سوپرفیشل پلین ورته وایي، بل ډیپ. په سوپرفیشل کې یو عضله ده، په ډیپ کې بیا دوه عضلات دي. لیټرل ګروپ دې کې دوه پلینونه دي، یو سوپرفیشل پلین دی، بل ډیپ پلین دی. په سوپرفیشل کې یو عضله ده، په ډیپ کې یو مسل دی. میډل ګروپ یعنی د پلنټر میډل ګروپ کې چې کوم مسل دی هغه په درې پلینو کې دي. سوپرفیشل پلین کې یو عضله ده، میډل کې یو عضله هغې ته ویل کېږي کوادریتوس پلانټي مسل او څلور لومبریکل مسل دی. په ډیپ مسل کې انټروسیوس مسل دی چې تعداد یې 7 دانو ته رسیږي. راځو لومړی هغه عضلات وایو چې لومړی هغه عضله وایو چې په ډورسل برخه کې ده، هغې ته ویل کېږي ایکسټینسر ډیجیټورم بریویس مسل. د دې انزرشن د کوم ځای نه ده او په کوم ځای باندې بیا اوریجن کوم ځای نه ده، انزرشن په کوم ځای کوي. اوریجن یا د دې شروع چې کوم ده هغه د کلکانیوس هډوکي له سوپیریر سرفیس نه دا شروع کیږي او انزرشن بیا په کوم ځای کېږي، یعنې په کوم ځای باندې پای ته رسیږي. د دې عضلې الیاف ښکته طرف ته بیا په څلورو برخو باندې ویشل کېږي. 1 2 3 4 برخې شوې، دا ګورو 4 برخې دي، په دې باندې ویشل کېږي. هره برخه بیا په ښکته په ټینډون باندې بدلیږي او دغه ټینډون بیا چې کوم دي د څلورو میډیل فینګر دې خواته ورځي، په دې باندې انزرشن کوي. د دې وظیفه څه شی ده؟ د دغې عضلې وظیفه دا ده چې کله دا کنټراکشن وکړي د ایکسټینسر ډیجیټورم بریویس مسل، نو د څلورو دغه اونسي ګوتې چې کوم دي یا میډیل طرف ته دغه ګوتې چې دي د دغه ګوتو په ډورسي فلیکشن کې رول لري. دا عضلات چې وایو دا به د خپې
تلي کې د عضلات موقعیت لري. پلینټر ناحیه کې به وي چې موږ په اول سلایډ کې د دې طبقه بندي وکړه، کلاسیفیکیشن یې موږ وکړه. یو مسل چې کوم ده هغه اډکټور هیلوسیس مسل ده. دغه عضله د کلکانیوس هډوکي د میډیل تیوبرکل د دې ځای نه شروع کېږي او د 2 یا د غټې ګوتې په پراکسیمل پلینکس باندې انزرشن کوي. د دې وظیفه څه شی ده؟ وظیفه دا ده چې د غټې ګوتې په ابډکشن کې او همدارنګه پلینټر فلیکشن د غټې ګوتې په دې کې رول لري یا دغه وظیفه اجرا کوي. فلیکسر هیلوسیس بریویس مسل دغه عضله د پلینټر سرفیس اف کیوبایډ د دې نه منشا اخلي، یعنی د کیوبایډ د پلینټر سرفیس نه شروع کیږي او د غټې ګوتې په پراکسیمل پلینکس باندې څه شی کوي؟ انزرشن کوي. وظیفه د پراکسیمل پلینکس فلیکشن کې رول لري. اډکټور هیلوسیس مسل دا د دویم دریم څلورم ابلیک هیډ یعنی د میتاتارس کوم ابلیک هیډ چې د هغې نه شروع کېږي او همدارنګه ابلیک دوه هیډه لري، یو ابلیک هیډ دی بل ټرانورس. او ټرانورس د دریم څلورم پنځم میتاتارس پلینجل جان نه شروع کېږي. د غټې ګوتې په پراکسیمل پلینکس باندې دا انزرشن کوي او د 2 یا د غټې ګوتې په اډکشن کې رول لري. بل مسل چې کوم ده هغه اډکټور ډیجیټي مینیمی مسل دی. دغه د کلکانیوس د هډوکي د میډیل او لیټرل تیوبرکلونه چې کوم د هغې ځینې شروع کېږي. کلکانیوس کې چې کوم میډیل او لیټرل تیوبرکلې دي او د لیټل فنګر پراکسیمل پلینکس باندې انزرشن کوي چې د دغه پنځمې ګوتې په ابډکشن کې او پلینټر فلیکشن کې رول لري. فلیکسر ډیجیټي مینیمی بریویس مسل دغه عضله د پنځم میتاتارس بیز نه شروع کېږي او د لیټل فنګر په پراکسیمل فلیکس باندې انزرشن کوي. د دې پلینټر فلیکشن اف میتاتارسو پلینجل جاینټ دا د دې وظیفه ده چې کله کنټراکشن کوي. فلیکسور ډیجیټورم بریویس مسل دا د کلکانیوس د میډیل تیوبرکل نه شروع کېږي او ښکته په تلي کې دا په څلورو ټنډنونو باندې بدلیږي چې دا په څلورو لیټرل هر ټنډون بیا په څلور طرف ته چې کوم لیټرل طرف ته ګوتې دي په هغې باندې انزرشن کوي او د همدغه څلورو لیټرل فنګرو په پلینټر فلیکشن کې رول لري. کوادریتوس پلانټي مسل دا د میډیل ان لیټرل هیډ د دې چې کوم دی هغه medial origin from medial and lateral side of calcaneus یعنی دا عضله دوه هډه لري، یو میډیل دی بل لیټرل دی. میډیلی د کلکانیوس د میډیل طرف نه او لیټرلی د کلکانیوس لیټرل طرف نه منشا اخلي. بیا ښکته چې ځي یعنی د دې انزرشن چې کوم دی دغه عضلې د کوادریتوس پلینټي مسل عضلې انزرشنی د فلیکسور ډیجیټورم لانګوس عضلې په دغه ټنډون په پوسټیریور لیټرل طرف باندې څه شي کوي؟ انزرشن کوي. وظیفه هم دا ده چې دا څلور د فنګر چې کوم دی لیټرل طرف ته د دوی پلینټر فلیکشن کې رول لري. لومبریکل مسل د دې عضلاتو دا لومبریکل مسل دی د دې منشه موږ وایو. دغه عضلات څلور دانې دي له میډیل نه لیټرل طرف ته د 1 2 3 څلورو داس نوم ورکړل شوی دی. د فلیکسر ډیجیټورم لانګوس د دې ځای نه شروع کېږي. فلیکسر ډیجیټورم لانګوس ته د دې ځای نه د عضلات څلور واړه ده، څلور دانې لومبریکل مسل دي د دې ځای نه شروع شو او انزرشن یې
د دغه عضلاتو ټینډون چې کوم دی په څلورو لیټرل طرف ته چې کوم فنګر دی دغه په دې باندې څه شی کوي انزرشن کوي لکه شکل کې چې پیدا تاسو ته کتلی شي. د دې عضلاتو وظیفه څه شی ده؟ د انټر پلینجل جاینټس یعنې د عضلاتو تقلص له کبله په انټر پلینجل جاینټ کې څلور اخري ګوتو چې د دې په ډورسي فلیکشن کې رول لري. انټروسیوس پلنټر مسلز دغه عضلات درې دانې دي او د دریم څلورم پنځم میتاتارس د دې د جسمونو له پلنټر سرفیس څخه دا شروع کیږي. انزرشن دغه عضلات په کوم ځای باندې انزرشن کوي یعنی په دریم څلورم پنځم میتاتارس باډي نه شروع کیږي او لیټرل طرف ته درې ګوتې چې کوم دي د هغوی په پراکسیمل فلینکس باندې انزرشن کوي. وظیفه یې د دغه عضلاتو د کنټرکشن له کبله دا درې لیټرل طرف ته ګوتې چې کوم دي د دې په اډکشن کې رول لري او همدارنګه د میتاتارس پلینجل جاینټ په پلنټر فلیکشن کې او انټر پلینجل عضلات په ډورسي فلیکشن کې رول لري. دا عضلات انټروسیوس ډورسل مسل دا څلور دانې دي د میتاتارس هډوکو د باډي ترمنځ موقعیت لري. ډورسل چې کوم دي دا عضلات د دوی اوریجن چې کوم دی یعنی د میتاتارس هډوکو ترمنځ دوی شروع کیږي د دې ځای نه او لومړی چې کوم ده د دوهمې ګوتې د پراکسیمل فلینکس د قاعدې په میریل خوا کې او باقي نور درې عضلات چې کوم دي د دوهمې درېمې څلورمو ګوتو د پراکسیمل فلینکس د بیس په لیټرل طرفونو باندې انزرشن کوي. د دې وظیفه څه شی ده؟ که چېرته دغه عضلات کنټرکشن وکړي څلور لیټرل طرف ته چې کوم فنګر دي د دې ګوتو د دوی په تباعد کې رول لري او په همدې ګوتو پورې د مربوطه میتاتارس پلینجل جاینټ په پلنټر فلیکشن او انټر پلینجل جاینټس په ډورسي فلیکشن کې رول لري. دې شکل کې تاسو هم دغه عضلات اشکال کتلی شئ. دا زموږ د ښکتني طرف عضلات چې په دې لیکچر کې پای ته ورسېدو.